سلام زموږ د نن شپې خبري ساعت ته راغلي په سر کې پام وکړئ د ورځې د مهمو خبرونو سر ټکته. په هرات ولایت کې د ملګرو ملتونو پر دفتر برید شوی دی. په کندهار ولایت کې د ځانمرګي برید له امله مرګ ژوبله اوښتې ده. او له پاکستان سره د امریکا د 2 میلیارد ډالري مرستې اعلان. اوس هم بشپړ خبرونه. د هرات ولایت په ګذره ولسوالۍ کې د ملګرو ملتونو پر سیمه ایز دفتر ناپیژندل شویو وسلوالو کسانو برید کړی دی. د هرات امنیتي چارواکي وایي چې څلورو ځانمرګو برید کوونکو غوښتل دغه دفتر ته ننوځي چې د امنیتي کسانو لخوا درې تنه ووژل شول او یو تن بل یې له چاودېدونکو توپ څخه ډک موټر د یاد شوي دفتر دروازې مخې ته والوزوه. ویل کېږي چې په دې پېښې کې څلور پولیس ټپیان شوي دي. برید کوونکي چې څلور تنه وو لومړی د ملګرو ملتونو د دفتر پر امنیتي پوسته راکټي برید وکړ او وروسته یې له چاودېدونکو توپو ډک موټر د دغې ادارې له دروازې سره وچاوداوه. د هرات امنیه قمانداني د امنیت امر وایي برید کوونکي پاکستانیانو چې چالره یې اغوستې وې. نوموړی زیاتوي یو برید کوونکی په موټر بم چاودنه کې ووژل شو او درې نور یې د امنیتي ځواکونو په ډزو کې له منځه ولاړل. به بسیار کمترین وقت قطعات پلیس در محل موقت گرفتند که با فایر راکتی که در بالای دروازه یونما صورت گرفت و قطعات ما به موقع رسیدند و مقاومت صورت گرفت که در اثر انداختای پلیس سه نفر از اینها افراد انتحاری که با چادری بودند و در ضمن صلاح دوستی اینها از پادر آمد. چه در هرات امنیتی مسئولین وایی پا دغه پیښه که د ملګرو ملتونو کارکوونکو ته زیان نه دی اوښتی. خو د پولیسو یو قمندان چې نه یې غوښتل نوم یې په ډاګه شي وویل په دې پیښه کې د یوناما څلور امنیتي ساتونکي ژوبل شوي دي. په همدې حال کې د هرات یو شمېر اوسیدونکي په دې پیښه کې د افغان امنیتي ځواکونو ستاینه کوي. کارکرد نیروهای افغان امروز به این عملیات واقعا قابل قدر دی. اینا رو به زیدتی نزید اونا رو به علاقت رسوندم. اگه هم همیشه همی کار رو بکنم خیلی کار خوب و به جایه. که اگه مسلمان هستم، دیندار هستم، واقعا اسلام هستم، اسلام که کار انجام نمیده. در ملگر و ملتون و دفتر در هرات پا بزاره و رسواره دوست هایی چیز این وقتینا به دولت و سوال مخالفین و لخواب که بریدو نفیدی خود ابرید به هرات که پتیر و چوکل اونو که بیمخینه و اخو په کندهار ښار کې د یو ځانمرګي برید له امله یو ملکي وګړی وژل شوی دی او دوه نور یې ټپیان شوي دي. دغه برید نن له غرمې وروسته د دوو بجو په شاوخوا کې د کپټان مدد خان په څلور لارې کې وشو. یو شمېر کارپوهان په افغانستان کې د خصوصي امنیتي شرکتونو د فعالیت دوام د دولت او امنیت په وړاندې ستر ګواښ بولي. دغه کارپوهان په افغانستان کې د هغو باندنیو کارکوونکو او ډیپلوماتانو پر ویناوو سخت نیوکې کوي چې وایي افغان ځواکونه تر خصوصي امنیتي شرکتونو کمزوري دي. باندنیان وایي چې افغان ځواکونه په فساد ککړ دي او هم پوره زده کړه نه لري. درې ورځې وړاندې ولسمشر کرزي یو ځل بیا د خصوصي امنیتي شرکتونو په له منځه وړلو ټینګار وکړ او خبرداری یې ورکړ چې دغه شرکتونه د خلکو د بدبختۍ لامل کیږي. ښاغلي کرزي افغان امنیتي ځواکونه د دغو شرکتونو ځای نیونکي وبلل. خو یو شمېر بهرني چارواکي د افغان دولت له دغه ګام سره مخالفت ښیي او وایي چې دغه ځواکونه له یوې خوا په فساد ککړ دي او له بلې خوا ښه روزل شوي هم نه دي. بالای نیروهای افغان تهمت میبندند چنین نیست. باز از طرف دیگه اگر اینا آلوده و فساد هستند پس خارجی که اینا را تعلیم و تربیت کرده خودی از وام خی چیز آلوده و فساد هستند. چرا فساد میآفرینند؟ از یا بخیرن که فساد برشان درس داده. نه تعلیم و تربیه منظم اردو، نه تعلیم و تربیه منظم پلیس و امنیت. شرکت های خصوصی هیچ چیزی نداره، هیچ نظم نداره، هیچ تعقیب نمیشه. اونا یک گروپ خودسر هستند. لابل خواهش میر کارپوهان در خصوصی امنیتی شرکتون و فعالیتون در افغان دولت پر ولنده و از ترننگوانه گنی. خصوصی امنیتی شرکتونه وایز دای یو ناسور ده، دای یو غم ده، دای یو غمیزه ده، د افغانستان په وجود باندې دا تحمل کړی ده او دغه کې هغه مافیا راټول کړی دي چې هغوی د القاعده او تروریستانو سره زد و بند لري، هغوی ته پیسې ورکوي، رشوت ورکوي او د دوی مالونه تیروي. سربیره پر دې ټاکل شوې ده د راتلونکي کال په اوړي کې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لړۍ هم پیل شي او د هیواد د ډیری برخو مسؤلیت افغان ځواکونو ته وسپارل شي. چطور این دوست ما این کسی که تضمین امنیت ما را کده و از طرف دیگه نیروهایی که با فساد آلوده است کشور برای نیروهای با فساد اعلام میتن، پس معلوم است که اینها در این گپ خود صادق نیستند.
سره لدی چې د غنی وکه د افغان امنیتی ځواکونو په ځانګړي توګه د پولیسو پر وړاندې کیږي، خو د کورنیو چارو وزارت سره لا پرله پسې اړیکو نیولو سره سره هغوی په دې اړه لا نظر ورکولو ډاډه وکړه. د ټاکنو د شکایت اورېدنې کمیسیون به سبا د هغو لسګونو کسانو نمونه اعلان کړي کوم چې د دوی په وینا په تیرو ټاکنو کې یې درغلۍ کړي دي. دغه کمیسیون وایي چې د درغلۍ کوونکو دوسیې تر جدي څېړنې لاندې دا ټاکنیز شکایتونه د څېړنې کمیسیون وایي د درغلي کوونکو او سرغړوونکو په نوملړ کې د پارلماني ټاکنو په لومړیو پایلو کې د یو شمېر بریالیو کاندیدانو نومونه هم تر سترګو کیږي. یک دو نامزد کې به علت مرتکب شدن به تخطی های فاحش از حق نامزدی معروف شناخته شدن و در ردیف برندگان نیز میباشند نامهایشان فردا اعلام بشه. دا ټاکنیز شکایتونو د څېړنې د کمیسیون په راپورټونو کې په پراخ ولایت کې د رای ورکونې د دېرش مرکزونو د باطلېدو خبر هم ورکړ شوی دی او نوموړي کمیسیون لسګونه کاندیدان پر درغلیو او سرغړونو تورن کړي دي. خو دې چارې یو لړ پوښتنې هم راولاړې کړي دي. هڅه مو وکړه چې په دې اړه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون نظر ترلاسه کړو، خو له پرله پسې تماسونو سره سره په دې کار بریالي نه شو. د ناټو سرمنشي وایي چې په افغانستان کې طالبان او نور جنګیالي تر سخت فشار لاندې دي. اندرس فوګ راسموسن د جرمني لومړی وزیر سره په لیدنه کې ویلي دي چې طالبان اوس له زیاتو ستونزو سره مخامخ شوي دي. د ناټو سرمنشي وایي چې د دغه سازمان په راتلونکي غونډه کې به چې په لیسبون کې جوړیږي د افغانستان لپاره پر پوځي تګلارې بیا کتنه وشي. د ناټو عمومي منشي وایي طالبان په افغانستان کې مات شوي او له داسې فشارونو سره مخامخ دي چې له دې مخکې ورسره مخامخ نه وو. په اوسنی وخت کې زموږ په عملیات کې د طالبانو اصلي مرکزونه تر مستقیم فشار لاندې دي. مخالفین له داسې فشارونو سره مخامخ دي چې له دې مخکې نه وو ورسره مخامخ شوي. راسموسن وایي افغان ځواکونو ته به د امنیتي مسؤلیت سپارل له 2011 میلادي کاله پیل شي. د ناتو په غونډه کې چې د نومبر په 19 او 20 نیټه به په لیسبون کې جوړه شي، زموږ متحدین به د افغانستان په اړه له یوې نوې پوځي تګلارې پرده پورته کړي. د بلې خوا یو شمېر کارپوهان وایي تمه نه لري چې د ناټو په تګلاره کې د بدلون رامنځته شي. د افغانستان په سیاسي او نظامي حالاتو کې یو څه نه څه تدابیر او فشار لیدل کیږي، خو زه فکر کوم چې د افغانستان مشکلات په خپل ځای پاتې دي او په افغانستان کې ستونزې ډېرې دي، نو اقتصاد ډېر دي، کوم خاص ستراتیژیک بدلون نه لیدل کیږي که څه دننه په افغانستان کې او که څه د باندې د هیواد نه وي. د امریکا د ولسمشر باراک اوباما د تګلارې له مخې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو وتل به د راتلونکي میلادي کال له جولای میاشتې څخه پیل شي، خو امریکایي چارواکي ټینګار کوي چې دا موضوع د افغانستان په امنیتي وضعیت پورې اړه لري. سره محکمه په فساد ککړو وزیرانو لپاره د ځانګړي محکمې په جوړولو کې کومه ستونزه نه لري. په داسې حال کې چې لوی څنولولي د دوو کسانو ته د سزا د نه ټاکلو له امله د ځانګړې محکمې نشتوالی بولي، خو ستره محکمه بیا وایي هر کله چې لوی څنولولي د دوو کسانو دوسیې دوی ته واستولې، دوی به ځانګړې محکمه ورته جوړه کړي. اخوا د عدلیې وزارت د اوسنیو وزیرانو د محکمې لپاره د یو نوي قانون له نافذېدو څخه خبر ورکوي، البته هغه وزیران چې له قانونه خلاف کار وکړي. په داسې حال کې چې په فساد د ککړو وزیرانو د محاکمې د بهیر په څواله د افغان حکومت مبارزه تر پوښتنې لاندې راوستې ده او لویه څارنوالي د دې کار لامل د ځانګړې محکمې نشتوالی ګڼي. خو ستره محکمه وایي که په فساد د ککړو وزیرانو پر دوسیو د لوی څارنوالۍ له خوا غور وشي او دغه دوسیې سترې محکمې ته ولیږل شي، ځانګړې محکمه جوړیږي. در قسمت وزیرا تا بال امو محکمه خاصی که باید مطابق ماده 78 قانون اساسی ایجاد شوه، قانون مسوده قانون از او ترتیب شده و وزارت عدلیه روان شده. انشالله بعد از او که قانون طی مراحل قانونی میشه این محکمه ایجاد خواهد شد و وزیرا دوسیهش به اوج محول خواهد شد. محکمه ایجاد به مجرد که دوسیه برسه ایجاد میشین که یک مرحله ایست، یعنی یک مرحله یک محکمه است که استیناف هم نداره، تمیز هم نداره. اعضای شورای عالی 3 نفر به تعیین رژیم پیشنهاد استر محکمه و منظور جمهور تعیین میشه و دوسیه رسه که میکنه. له بلې خوا د عدلیې وزارت مسلکي مرستیال وایي دغو برحاله وزیرانو لپاره قانون جوړ شوی چې په فساد ککړ دي. نوموړی زیاتوي دغه قانون له ټولو پړاوونو تیر شوی او د دولت په رسمي جریده کې هم خپور شوی دی. قانون نزی ترتیب شد دی، اینچه تقنین سرزی وقتهای زیاد تیر کرد و بالاخره
مراحل خود طی کرد و نافذ شد. اینال به اساس ازو باید است که سارنوالی خاصی به وجود بیاید و همچنین محکمه ویژه خاص یا محکمه خاص دایر شود که پرونده هایی که یا به اصطلاح دوسیه هایی که به سارنوالی محول میشه اونا توسط همین سارنوالی خاص خود اینا را بررسی بکنه. ستره محکمه و یو شمیر دولتی چارواکي چې په فساد کې کړدي دوسیه د هغوی په اړونده محکمو کې تر څیړنې لاندې دي. له دې سره سره ولسمشر کرزي عدلي او قضایي ارګانونو ته حکم کړی هغه کسان چې پیدا محکوم شوي دوسیه باید د شرعي او قضایي پلوه وڅېړل شي. له طبیعي پیښو سره د مبارزې اداره وایي چې د ژمي په رارسېدو سره دغه اداره پوره چمتووالی لري. د دغې ادارې سرپرست وایي چې د سالنګونو په لویو لاره کې له ټولو اسانتیاوو سره بیړني کورونه جوړ شوي دي او په هغو سیمو کې چې کیدای شي ستونزې رامنځته شي خواړه زیرمه شوي دي. خو اخوا د ولسي جرګې یو شمېر غړي دغه اداره په خپلو کارونو کې ناتوانه بولي او وایي چې په کې نه همغږي د دې لامل کېږي چې اړوندو کسانو ته په وخت سره مرستې ونه رسېږي. د پیښو په وړاندې د مبارزې د چمتووالي د ادارې مرستیال او سرپرست وایي د راتلونکي ژمي لپاره ښه تیاری نیول شوی دی. نوموړی زیاتوي له واټونو څخه د واورو په پاکولو کې به د فوایدي عامې او کلیو د پراختیا وزارتونو ونډه واخلي او همداراز به د کورنیو چارو او د ملي دفاع وزارتونه د هوایي مرستو رسولو اسانتیاوې نوموړې ادارې ته برابروي. مرګي خوبې را برای زمستان ګرفتیم کې انشاءالله د ای زمستان امسال کې پیش روی داریم مشکلی نخواد داشتیم. سالنگا تا اندازه تحکیم شده و خانه‌های استراری ساخته شده برای از اینکه اگر خدای نخواسته حادثی به وجود بیاید. خود ولسی جرګې یو شمېر غړي وایي له پیښو سره د مبارزې د چمتووالي اداره د دې توان نه لري چې د طبیعي پیښو په وخت کې له خلکو سره چټکې مرستې وکړي. با وجودی که ادعاها وجود داره که به بهانه مبارزه با حوادث پولهای زیادی را در خصوص کمک به مردم افغانستان دولت مردان افغانستان به جیب زدند، اما من باور دارم که متاسفانه یک چنین ظرفیت و حتی نیت لازم برای خدمتگذاری در هنگام کمک رسانی برای مردم افغانستان در چوکات این همه اداره ها وجود نداره. تجاربی که در گذشته ما داریم خصوصا سالهای قبلی که متاسفانه این تدابیر کافی نیست. من فکر میکنم چند چیز بسیار عمده است. اول اینا ذخایر استراتژیک باید داشته باشند و خصوصا ذخایر در ولسوالی ها و ولایات باشه که بیشتر در معرض مسدود شدن راه ها هستند. مثلا ولایت مرزی، ولایت سرحدی، ولایت کوهستانی هستند. اینا بعضی ولسوالی های دارن که 6 ماه راه مواصلاتی مسدود است. بنابراین ذخایر استراتژیک از آن باید تدابیرش گرفته شود. پیښو سره د مبارزې اداره په داسې حال کې د بشري چمتووالي خبره کوي چې تیر کال په سالنګونو کې د سختو طوفانونو او واورو د ښویېدو له امله په لسګونو کسان مړه او ټپیان شوه. د ننګرهار ولایت د بهسود ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکو د لاریونونو په ترسره کولو سره د ولسي جرګې غړی عزت علي په زور سره د دوی د خپلو ځمکو پر نیولو تورن کړ. د لاریون کوونکو په وینا د حضرت علي وسلوالو کسانو د سیمې پر یو شمېر بزګرو ډزې کړي دي او د هغوی ځمکه یې په زور سره نیولې دي. خو حضرت علي ته نږدې کس د لاریون کوونکو دغه ادعاوې په کلکه ردوي. زیرک فهیم له نورو جزئیات سره. د ننګرهار ولایت د بهسود ولسوالۍ یو شمېر اوسیدونکي په جلال آباد ښار کې د یو لاریون پر مهال په ولسي جرګه کې د ننګرهار د خلکو استازی حاجي حضرت علي په دې تورن کړ چې ګوندې وسلوالو کسانو یې د سیمې له یو شمېر بزګرو د هغو د ځمکو په زور نیولې دي. دغه لاریون کوونکي چې د جلال آباد ښار په پښتونستان څلور لارې کې سره راټول شوي وو له ولایتي ادارې د خپلو حقوقو د بیرته ترلاسه کولو غوښتنه کوله. حضرت علي زوردار دی او راځي زموږ په شخصي ځمکو باندې خیمې هغه شپه راوړ ودرو ما ورمه ولاړو خیمې ورته غوښکه وغورځوه لوی شپېته کسه مصالح راغی دلو کې ناستو چې څه راوړه او کله ورپسې ووتو په 15 شپه کسان زموږ والی دی او هغه اسپتال او د هغې بادیګاټانو خو حاجی حضرت علی تنگ دی سرچینه او د ننګرهار دولتي شورا غړی ضابط امیر محمد بیا د لاریون کوونکو دا ادعاوې په کلکه ردوي. خو حاجي صاحب نه دغه دپاره هدایت ورکړی او نه حاجي صاحب چې هغه په دننه داخل سانه کې نه وي نو هدایت به څنګه وکړي؟ هغه نو دپاره په کور کې دي او تاسې معلومات هغه څه چې اوس هم خپل په کور کې د او دلته په افغانستان کې لا هېڅ تشریف نه لري دا چې چا کړی او خپل کار یې دی او هغه به وروسته تاسې معلومات وکړي لټو کړي چې چا مسله ده او د چا په منځ کې دی. دې په منځ کې چې هر پشهیي چې کېږي د حاجي صاحب درتلي نوم اخلي نو دا د یو دسیسه د خلکو لخوا دی چې په مونږ یا زمونږ په مشر باندې تپل کېږي نو دا مونږ کاملا ردو.
بلورتا د ابراهيم په نامه یو تان چې ځان د ډاکټر شیلا تا شرعي وکیل بولی وای د بیسد په زنګوي تر نادارو لاندې یاد اسمکه د دوی شخصي ملکیت دی چې لډیره وخت د ځای میشته بلوري غصب شوی او دا مهال دوی غوښتل چې د اسمکه د ګلزار بیگ په نامه پر یو تن وپلوري خو د سیمې یو شمېر خلکو لوري پر دوی بریدونه شوي. اعتراض زمینی به منطقه زنگویی پل بیسود داشتیم و میخواستیم که زمین به یکی از دوستایی که به قسم خریدار بود شخصی به نام گلدار بیگ میخواستیم بفروشیم و از لحظه زمین رو برشان نشان بودیم. یک تعداد اشخاصی که اونجا به قسم غاصبین و زمین های ما را گرفتن بالای ما حمله شدن با تفنگ و فیت، به نتیجه 6-7 نفر ما زخمی است و گلدار بیگ صاحب هم زخمی است. که څه هم په دې پیښه کې ښکېلې خواوې د خپلو ځینو کسانو د چپې کېدو خبرې کوي خو لا تر اوسه هېڅ یو رسمي سرچینې د دې خبرې پخلی نه دی کړی. بل لوري ته د ننګرهار د والي وایند وایي ولایتي ادارې سیمې ته پلاوی ورستولی تر پلټونو وروسته باید د پیښې امنیت قانون منګلو ته وسپاري. د کابل ښار په تمځایونو کې بسونو ته زیات انتظار ښاریانو ته زیاتې ستونزې راپیدا کړي دي. یو شمیر کسان په ښار کې د ځنګړو تمځایونو د شمیر له لږوالي څخه شکایت کوي. دوی وایي چې زیاتره وخت ماشومان، ښځې او زاړه کسان نشي کولی موټرونو ته ودرسیږي او ځینې وختونه ښځې ځورول کیږي. دغه ښاریان چې په ساعتونو د ښار له ګڼې ګوڼې په ډکو څلورلارو کې د موټرو په تمه ولاړ دي، بې نظمي، ګڼه ګوڼه او د ملي بس موټرونو نشتوالی د ټرافیکو ریاست د بې پروایۍ او په ښار کې د ملي بس تصدۍ د بې پامۍ له امله بولي. دوی وایي چې ډېری ملي بسونه د وزارتونو د کارکوونکو د لېږدولو رالېږدولو لپاره په کرایه ورکړل شوي دي. موټر دومره نشته چې دومره نفر چې دلته ولاړ دي دا ټول کورو ته دي، نو دې په خاطر دومره ملي بسونه هم نشته چې دا خلک لاړ شي ټول کورو ته ورسېږي. مشکلات بې موټري زګنیم ته هر روز ماینم تو میایم به جگرخونی ستاخانه میرم، اگر 4 بجه رخصت میشیم 6 بجه 7 بجه سرما میشه. ملی بستا نیست، وزارت ترانسپورت باید به اختیار مردم مراجعین و همی شهروندها موترهای ملی بست قرار بده. اقتصاد مردم ضعیف است و موترهای شخصی هم نیست که کس سوار شه بره. نال موتراز به سه مریم تا سرای شمالی داره پا کرا میره، بعد از سرای شمالی تا شارع صدارت دیگه کرا میره. این رقم خب مردم ما با کرا داده نمیتوند. میلو بساس از لیسه مریم میاد تا چیده سرای شمالی را دمی ترافیکا بلومون تو نصار میمونه که ایجا بیه. مردم که از اقتصاد کلگی ضعیف است، حال کلگی نمیتونه که موتر درواز بگیره بره تا خیرخانه. اون هم تو نسخه است یا ملی باس است یا دیگه است. حالا ملی باس است 5 دونه ملی باس در واسه لاین ایسی دونه است کلوشه و مامورین داده. په همدې حال کې د ملي بس تصدۍ رئیس تنظیمنی وایي چې د خلکو له بریده زیاته ګڼه ګوڼه د ملي بس د موټر چلوونکو لپاره د پوره امتیاز نشتوالی او د ښار په بېلابېلو برخو کې د تمځایونو نشتوالی هغه لاملونه دي چې د ښاریانو لپاره دغه ستونزې راولاړوي. ما در قسمت مرکزی شاید فعالیت ملی بس هم میخوایم تنظیم بکنیم و وسایط تونس از قسمت مرکزی شاید بیرون بکشیم تا مشکلات ترانسپورتی مردم حل شد. و در پالویز به خاطر وسایط تونس هم کمیسیون کار میکنه که سر بریزو خط سایت ترتیب بکنه، تکس بگیره از دولت از و در پالویز پروگرامی داشته باشه و کرایه را بهشان تثبیت بکنه. د ملي بس تصدۍ رئیس وایي چې د ترانسپورت وزارت د ملي بس سیاست د ترافیکو ریاست کابل ښاروالۍ او د امریکا د متحدو ایالتونو د پراختیایي ادارې یوه ګډ کمیسیون په دې وروستیو کې د ملي بس د ستونزو د هوارولو په تیره د پلازمینې په بېلابېلو برخو کې د ملي بسونو د تمځایونو د جوړولو په موخه یو پلان جوړ کړی چې په نږدې راتلونکي کې به پلی کړی شي. نوموړی زیاتوي د تونس ډوله موټرونو د سرغړونو د مخنیوي په موخه یوه داسې تګلاره جوړه شوې چې له مخې د دغو موټرونو خطي سیر څرګند او چلوونکي دولت ته مالیه ورکړي. د کندهار والی په ژړې ولسوالۍ کې د هیلې او همکارۍ په نوم د پوځي عملیاتو له ترسره کېدو وروسته دغې ولسوالۍ ته ولاړ او د سیمې له مخورو سره یې ولیدل. د ژړې ولسوالۍ اوسیدونکي د عملیاتو پر مهال دوی ته د زیانونو د رسېدو له امله پر دولت نیوکه کوي او وایي چې د عملیاتو په لړ کې بڼونو، کروندو او کورونو ته زیانونه اوښتي دي. له بله پلوه د کندهار والي توریلي ویسا له هغوی سره د 9 کیلومتره سړک د رغولو ژمنه وکړه. نور حال له کندهار څخه د غلام محمد معصومي رپورټ.
کندهار والی ډاکټر ترولی ویسا د لومړي ځل لپاره د همکاري د عملیات څخه وروسته د ژړې ولسوالۍ ته ولاړی او هلته د کندهار ولایت د ژړې ولسوالۍ د بیلابیلو قومونو سره د دغه سیمې په اړه باندې خبرې وکړلې. په سر کې د کندهار ولایت د 215 اتل قول اردو د سربازانو سره د ژړې په ولسوالۍ کې ولیدل او د هغوی د ژوند د لیدلو څخه وروسته د عامو خلکو سره په هغه عمومي غونډه کې ګډون وکړ چیرې چې خلکو هم د دې څخه غوښتنې کولې. ترولی ویسا د خپلو خبرو په ترڅ کې وویل چې د ژړې ولسوالۍ یوه ډېره مهمه ولسوالۍ ده او د بیا رغونې کارونه به په دې کې ډېر ژر شروع سي. د معرف استازو هم د دوی سره ژمنه وکړه چې په دې ځای کې د مکتبونو د خلاصولو لپاره هم موږ ګړندي ګامونه اخیستي دي. په دغه سفر کې چې د کندهار والي ډاکټر ترالی ویسا تللی وو د کندهار ولایت ګڼ شمېر رئیسانو هم حضور درلودی. د څو میاشتو را په دې خوا په کندهار کې د همکاري تر پروګرام تر نامه لاندې یو پروګرام شروع کړی دی چې هغه درې عمده برخې لري. یوه برخه امنیتی برخه ده، دوم برخه د سی حکومتداری برخه ده، او بل برخه هم د بیا رغونی او اقتصادی پراختیا برخه ده. په دا غونډه کې د ژړې ولسوالۍ خلکو په خپل وار سره خبرې وکړلې او ویې ویل چې ناټو ځواکونه ملي اردو ولې په سیمه کې لا جنګ جګړه کوي، زموږ باغونه ولې خرابېږي، زموږ کورونه ولې خرابېږي، ولې موږ ته کار نه برابرېږي، زموږ سرایونه ولې نړیږي، ولې هوارېږي، زموږ توتانو باغونه ولې نړیږي، ولې هوارېږي، هغه څه ګناه کړې ده، موږ څه ګناه کړې ده؟ نو باید چې زموږ غم وخورې شي، موږ خپل ملکو ته نه شو ورتلی. زموږ کورونه وویران دي، بمبار شوي دي، پنځه جیري په ملک نه دي هوار شوي دي. وایي د هغه سړی چې نماینده ګان دي موږ په سترګو لیدلی نه دي، یو میوې خواته اسي یو بل خواته. د کندهار ولایت د ژړې ولسوالۍ او د هغه نارام ولسوالۍ څخه ده چې د ډېر وخت څخه هلته جنګ جګړه پکښې کې روانه ده، خو د کندهار والي د خلکو سره ژمنه وکړله چې ډېر ژر به د کندهار د ژړې ولسوالۍ او د پنجوایي تر مابینځ 9 کیلومتره سړک د پخېدلو کار ګړندی سي. او ده په وینا باندې چې د کندهار ولایت د ژړې او پنجوایي تر مابینځ باندې هغه کلیو چې څه ستونزې ورته رسېدلې دي پر هغو باندې به هم غور وکړو. ده د خلکو سره ژمنه وکړه چې څه ټولې خبرې موږ ولیکلې او پر دې باندې به موږ بحث کوو. د یادونې وړ ده چې د امید په نام باندې عملیات د کندهار د ژړې په ولسوالۍ کې شروع سوي و دا مهال یې پای ته رسېدلی دي او ګڼ شمېر خلک وایي چې په سیمه کې اوس هم موږ هلته ژوند نسو کولی. غلام محمد معصومي، تلو نیوز، کندهار. اخوا د ننګرهار ولایت پولیس وایي چې هغوی یو ډول وسلې چې په ناقانونه توګه له پاکستان څخه افغانستان ته راوړل شوي وي نیولې دي. دغه ولایت امنیتي چارواکي زیاتوي چې دغه وسلې چې شکاري دي له فشنګونو سره یې یو ځای په اچین ولسوالۍ کې نیول شوي دي. ویل کېږي چې له دې سره د تړاو په تور دوه تنه هم د پولیسو لخوا نیول شوي دي. د ننګرهار د امنیت قمندانۍ ویاند سمونوال عبدالغفور وایي په نیول شویو دغو وسلو کې پر نورو وسلو سربیره چرایي ټوپکونه او د هغې په زیات اندازه مرمۍ هم شاملې دي. تقریبا په لسګونو میله وسله چې څلور ډوله کېږي چې په دې کې چرۍ هم شامل دي او همدارنګه تقریبا 14000 څلور سوه خیره مرمۍ چې د چرۍ مرمۍ دي دا هم ځای پر ځای کړي وو. د نشې مدیریتو لخوا لاس په لاس ونیول شول. د نوموړي په خبره له دغو وسلو سره نیول شوي دواړه کسان د امنیتي ځواکونو سره دي او تر پښتنو ګروېګونو لاندې دي. دا یادول ده چې تېره ورځ د ننګرهار د ملي امنیت له لورې د ځانمرګو بریدونو دوه واسکټونه او د هغې یو تن لېږدونکی نیول شوی و. په هلمند ولایت کې د ښوونځیو زده کوونکي د درسي موادو له نشتوالي څخه سر ټکوي. دغه زده کوونکي وایي چې د کتابونو د نشتوالي له امله د زده کړې بهیر نیمګړی پاتې دی. د دوی په وینا ښوونکي په خپل وخت سره ښوونځیو ته ورځي، خو ستونزه یې دا ده چې یوازې د کتابونو نشتوالی دی. د پوهنې د ریاست چارواکي دغه ستونزه مني، خو وایي چې دوی لاس په کار شوي دي او ډېر ژر به دغه ستونزې هوارې کړي. نور حال د بریالي رحیمي رالیږل شوي رپورټ کې. د هلمند مرکز لشکرګاه تر څنګ د دې ولایت د ولسوالیو د ښوونځیو زده کوونکي وایي چې د زده کړې په وړاندې یې یوازینۍ ستونزه د کتابونو نشتون دی او زیاتوي چې زده کوونکي او ښوونکي په خپل وخت ښوونځیو ته ځي، خو دا چې کتابونه او درسي توکي یې پوره نه دي، وخت یې بې ځایه تېرېږي. معلمای ما منظم میایه، شش ساعت ما پوره است، دستای ما بسیار پیش رفته، بسیار خوب است. من دیگه یک مشکل دارم که شاگرده کتاب ندارن. معرف ده وزارت خم ده گفتن ده چی مست کتابونه راش میگویی؟ مشکلات کتاب نیم و مکتب ما دیگه مشکلات نیم از معلمای خرازیم. بل پلو پلشکرگاه که دنجونو دلیسه مدیره جمیلان یازی وایی چه یوازې د نجونو په کې 2500 نجونې د کتابونو له ستونزو سره لاس او ګرېوان دي. د دې په وینا که
لږ وخت کې هواره نشي، بیا وروسته له درسي پلان سره سم درسونه پر مخ نشي وړلای. یو شاگرد کتاب لري، لس شاگرد کتاب نه لري. دا چې یو شاگرد کتاب لري، دا بستاسن دې کتاب څخه استفاده نسی کولای، نو په لحاظ شاگردان شکایتونه پورته. بل خو د دې ولایت پوهنې د ریاست مرستیال محمد ولی خان دا منی چې د لومړۍ ټولګۍ څخه تر اووم ټولګۍ پورې زده کوونکو ته کتابونه رسولي دي او د لوړو ټولګیو د کتابونو له نشتون سره مخ دي. د یادونې وړ ده چې په هلمند کې اوس مهال د پوهنې ریاست د مسؤلینو په وینا چې تر 160 ښوونځیو زیاتې پرانیستې دي او تر 100,000 زیات زده کوونکي پکې په زده کړو بوخت دي. بریالی رحیمي، تلو نیوز، هلمند.